د ننګرهار امنیه قومندانې مسولین وایي چې تیره شپه یې متولا نومې ماشوم د دندې پر وخت د انسان تښتونکو له منګلو آزاد کړې او خپلې کورنۍ ته یې وسپارلو. د قومندانې د مسولینو په خبره چې دغه ماشوم پوره شپږ میاشتې وړاندې د کندوز ولایت ښار اړوند پنځمې ناحیې نه انسان تښتونکو تښتولی و چې اوس په ننګرهار مرکز جلال آباد ښار اتمه ناحیه کې د قومندانې مسولینو د دندې پر وخت په یو چک پوینټ کې نیولې او انسان تښتونکي ترې په تېښته بریالي شوي. یاد ماشوم چې تقریبا شپږ میاشتې مخکې د کندوز ولایت د پنځمې حوزې په مربوطاتو کې اختطافچیانو اختطاف کړی و. لله الحمد نن د ننګرهار ولایت امنیه قمانداني مجاهدینو د اتمې حوزې په مربوطاتو کې د دندې د اجرا پر وخت یاد ماشوم د اختطافچیانو له منګولو آزاد چې نن مو خپلې کورنۍ ته وسپاري. مطی الله ماشوم چې له یوې اوږدې مودې وروسته چې په سختۍ پرې تېره شوه له خپلې کورنۍ سره یو ځای کېږي او خوښ بریښي راته کیسه کوي چې څنګه د انسان تښتونکو له لورې وتښتول شو او ننګرهار ته څنګه راورسېد. از ولایت کندوز نو یې پنج د طرف مې شور مې رفتم د میدان بشکشي یک کرلوی سیه بود شیشه شمسیه بود تاول پیش رفت. دو نفر اومد تا شد مرا گرفت به زور برد داخل موتر. دو دانه یک سیوه سر بود یک دو دانه اشتک بود، یک موتروان بود، دو نفر بود. مرا باز گرفت در موتران را خیقه اکتی که که گرفت در بینیم زد، دیگهش خبر نشدم. د یاد ماشوم پلار چې ستړې منډې د زوی موندلو لپاره کړې وي او د ډېرو ادارو دروازې یې ټکولې وي خو تش لاس او بې د زوی موندلو ناهیلې کور ته ستون شوی و. اوس ډېر خوشحاله دی او د ننګرهار د امنیه قمندانۍ له مسؤلینو مننه کوي. نیروی امنیتي عمارت اسلامي کې پسر مطیع الله مدت شش ماه شده بود که از ولایت قندوز ناپدید گردیده بود، اما این را خدا را شکر سپاسگزارم توسط نیروی امنیتی امارت اسلامی از هشتم ولایت ننګرهار و پسرم رازدان نمودند و به دستم تسلیم نمود. از اینو جهان قدردانی و سپاس می‌نمایم. دا لومړی ځل نه دی چې یو کورنۍ د خپل ورک ماشوم پسې دومره ستړي ګالي. له دې وړاندې هم د هیواد په ګڼو برخو کې د پیسو لپاره د ډېرو کورنیو تنکي ځوانان او ماشومان د انسان تښتونکو له لورې تښتول شوي چې ګڼې وژل شوي دي. خلک انسان تښتونکو ته د سختې سزا غوښتنه کوي. دوی وایي دا ډول مجرمینو ته د سختې سزا په ورکولو سره به نور ترې عبرت واخلي او ټولنه به له ورته جنایتونو خلاصه شي. سهرګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار.